د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. د منار اسلامی قدرمن اوریدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هلمنیم چې روغ صحت بلری او زمون ټول خبرونه به اوري. قدرمنو دا د قران کریم د ترجمه خبرونه ده او نننې در زمونګه سوره آل عمران چې دریم سورته په ترتیب مصحفی کې او یو سلو شپاړسم آیات شروع کیږي. په دې نننی درس کې زمونږه اول داغه شبخی جواب کیږي چې مخ کې تیر شو چې کافران ذلیل دي، یهود و نصارا د الله په غضب اخته دي او ذلیل دي. نو شبهه پیدا کېدله چې یهود و نصارا خو ډیر غټ اموال لري او غټ اقتدار او غټ ملاتړ او پوجونه لري، نو هغه وای مونږ څنګه ذلیل دي. نو داغه شبهه جواب کوي چې د دوی دغه مالونه او دغه ملاتړ د دوی چې کله د الله عذاب پراشي نو د الله عذاب نشي د پکوله. د دوی مالونه او د دوی ملاتړ او فوجونه بیا د الله د عذاب نه د پ نشي کوله. او بل یو قانون خې مؤمنانو ته چې د دوی د کامیابی د پاره پاغې کې راس پټ ته غدا ده چې مؤمنان له پکار دي چې د کافرانو لره رازدار جوړ نه کی. ولی کافران چې د همیشته پاره د مؤمنانو د فساد کوشش کوي، هغوی سره د نقص او د خیانت کوشش کوي. مؤمنان په مشقت کې خوښ دي، نو دوی له پکار دي چې د کافرو نه رازدار ونه نیسي. ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا يقينا اغكسان چه کافران دي هرگز نشي د پکوله د دوی نه مالونه د دوی او نه اولادونه د دوی من الله د الله د ترم نه چشه اے د الله د عذاب نه. کله چې د الله عذاب راشي دوی سره چار څومره مالونه دي او کملاتل له او فوجونه دي، نو د الله د عذاب مقابله نشي کوله، د الله د عذاب مخه نشي نیوله. نو دوی د پخپل مالونو او پخپل ملاتل باندې چې دي نغره کیږي چې دوی وای مونږ سره خو ډیر مالونه دي او دا به ټول مونږ چې دي د خپل ځان د دفاع او د خپل ځان د حفاظت د لپاره خرچه کو مصرف به کو. کنه دونه مالونه به مصرف کو چې انتهای نشتا او مون خو ډیر فوجونه لرو غټ ملاتړ لرو، نو چې کله د الله عذاب راشي به به نه مال پایده رسې او نه به د دوی اولادونه ملاتړ او فوجونه. و اولئک اصحاب النار او دغه کسان دي اور والا هم فیها خالدون دوی به په دې کې همیشه په دې اور کې. الله دې مونږ او تاسو له ته بچاو راکړي. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته. مثال داغي چدي خرج كي فدي جواند دنیا كي فدي جواند دنیا كي مانا دا أرسوك دا كارونا فدي جواند دنیا كي كي خدلت مراد دا دي چې د دې ژوند د دنیا د پاره کوي.
ډیر خلک انفاق کوي، نیک کارونه کوي د آخرت دپاره، خو دا کافران یهود و نصارای د دې ژوند دپاره کوي نه د آخرت دپاره. کمثل ریح په مثال دغه سیلی دی، فیها سرن چې په هغې کې وي اور، سرن اور او دارنګې سخت یخوالي ته هم ویلی کېږي، دا د ازدادو نه دی. اصابت حرث قوم چې ورسیږي فصل دی یو قوم ته، داسې قوم ظلمو انفسهم چې هغوی ظلم کړی په خپلو ځانونو باندې. فس هلاکی کی نو چې کله دغه فصل دی ورته تمی د ګټې چې ما ته به فایده ورسی بس هغه هلاک شي، نو دی په تاوان کې شو. وما ظلمهم الله ولكن انفسهم يظلمون، او ظلم نه دی کړی په دوی باندې الله، لیکن دی په خپلو ځانونو باندې ظلم کوو ظالمانو، نو ځکه الله دغه فصل هلاک کو. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم، دا یو عام قانون الله بیانوي مؤمنانو ته، او خاص کر په دې باندې مخاطب حاکمان دي د مسلمانانو امیرانو. د حاکمانو ته امر دی چې دا کار مکوي، او عامو مؤمنانو ته امر دی چې تاسو د کافرانو ته راز مه ورکوئ، د هغوی نه رازدار منیسئ. ای ایمان والاو، منیسئ تاسو بتوانتن رازدار من دونکم، ما سوا ستاسو د مؤمنانو نه. مؤمن به خپل رازدار نیسي، خو ګورئ کافرانو سره برأت وکئ، قطع د موالات وکئ، دوستانه ورسره قطع کئ، او هغوی نه بیزاری اعلان کئ. بتوانه هغه پټې د راز خبرې، نو رازدار مو جوړوه. باید د مسلمانانو په حکومت کې او اسلامي دولت کې باید کافر یهودی او نصرانی هغه ته راز ونه ویلی شي، د خزانې راز ورته ونه ویلی شي، او دارنګې د اسلحې راز هغه له ور نه کړی شي چې د مسلمانانو نه اسلحه ورته معلوموي او نه خزانه ورته معلوموي او نه دارنګې عدد ورته معلومي د فوج. هغه پټ او اهم ځایونه هغوی ته باید معلوم نه وي، اډې د فوج ورته معلومې نه وي. نو په دې وخت کې د دې ملک روب وي په هغوی باندې، هغوی ته پته نه لګېږي چې دا څومره فوج لري، څومره اسلحه لري، او کېدی شي ټم لري، او څومره مال و دولت لري. نو دغه راز باید کافر ته ورنه کړی شي. خو افسوس چې نن وخت کافر هغه د مسلمانانو دولتونه جوړوي، دا رئیسان د هغوی په لاس کې دي. هغه وله رئیس جمهور جوړوي، هغه وله وزیر دفاع جوړوي، هغه وله وزیر خزانه جوړوي. نو بس راز لاسه کې هغه ټول حکومت د هغه په لاس کې دی. دا ډیر لوی د افسوس ځای دی. الله وایي هغې له راز مه ورکوئ، دوی هر څه د هغې په لاس کې ایښي دي. نو کله چې د کافرو په لاس باندې د دوی مشران وټاکلی شي، نو بیا به کافر د دوی نه سیره وکړي. مؤمنان له پکار دي، او اسلامي حاکمانو له مشرانو له چې د الله نه وویرېږي، او کافرانو سره قطع موالات وکړي، او هغوی ته خپل راز ورنه کړي. د هغې دپاره علتونه ښیي چې کافران ولې رازدار مه جوړوي. اول علت، لا یالونکم خبالا، هغوی کمی نه کوي د تاسو سره په فساد. تاسو په فساد کې هغوی هیڅ کمی نه کوي، څومره فساد چې د وسه کېږي نو تاسو ته رسوي. ودو ما عنتم، خوښه ګڼي هغه چې په مشقت کې اچوي تاسو. ستاسو مشقت او زورول د هغوی خوښیږي. د دې وجې نه پار اسلامي دولت کې هغوی د جنگ اور بلی، او څومره چې په دغه اور کې سوځیږي نو دوی خوشحالیږي. دا یې ارزو ده او تمنا ده چې تاسو وزورېږی او تکلیف کې شئ او مشقت کې پرېوځئ. قد بدت البغضاء من افواههم، په تحقیق سره کاره شوی دی بغض د خلو د دوی نه. د دوی په خلو باندې هغه د حسد او د بغض خبرې راوتې دي. وما تخفی صدورهم اکبر،
او هغه چې پټۍ سینې د دوی هغه ډېر غټ دی. مانا دا چې مومنه تا ته د دې کافرو زړونه د تورو وینو ډک دي، ته د دوی په مصنوعي خندا باندې مه تیروځه. چې ته هغوی درته وخاندې نو ته ووایه چې بس ما سره خو څه حسد او کینې نشته، بغز نشته. نه نه، په خلو باندې د بغز خبرې راوتې دي او زړه کې چې کوم پټ حقد دی او بغز دی هغه ډېر غټ دی. قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون، په تحقیق سره واضح بیان کړل مونږ آیاتونه ستاسو دپاره آیاتونه که چېرته تاسو د عقل نه کار اخلئ. هانتم اولئک تحبونهم، خبردار تاسو دغه کسان چې تاسو محبت کوئ د دوی سره، ولا یحبونکم، او دوی مینه نه کوي د تاسو سره. ولې چې هغوی تاسو ته وخاندي نو تاسو زړه د اخلاص هغې له غاړه ورکوئ او مینه ورسره کوئ، او هغې د تاسو سره مینه نه کوي، هغوی تاسو سره محبت نه کوي. نو تاسو د هغوی په دې مصنوعي خندا مصنوعي خوشحالیو باندې مه تیروځئ چې د زړه نه ورته انسینه کلاو کوي. وتؤمنون بالکتاب کله، او تاسو ایمان راوړئ په ټول کتاب باندې. تاسو تورات هم منئ، انجیل هم منئ، قرآن هم، او هغوی ستاسو کتاب نه مني. واذا لقوکم قالوا آمنا، او څه وخت کې چې هغوی یو ځای شي د تاسو سره نو وایي دوی چې موږ ایمان راوړی دی. دا مخکېني اهل کتابو یهود و نصاراو به دا ویل، او اوس وخت کې خو هغوی وایي چې یاره یهودیت او نصرانیت او اسلام دا درې واړه الله ته د رسېدو لارې دي او الله ته د نزدېکت لارې دي، دا ټول حق دي. دا هم د کفر خبره ده. ولې چې په اسلام سره مخکینی ادیان منسوخ شو، اوس الله ته د رسېدو او الله ته د نزدېکت هم دا یوه لاره ده چې هغه اسلام دی. په دې قرآن او په دې پیغمبر باندې ایمان راوړل دي، دغه لاره ده الله ته د نزدېکت. وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ، او څه وخت کې چې دوی ځان لسی نو چکونه لګی په خلاف ستاسو په خپلو ګوتو باندې، من الغيظ د غصې نه، داسې قار او غصه ورزی چې سم په دې خپلو ګوتو باندې خوله لګی چې دا موږ باید تباه کړي وې، برباد کړي وې، دا ولې ژوندی ګرځي. قل موتو بغیظکم، ته ورته ووایه پیغمبره چې مړه شئ په خپلې غصې سره، الله دې دا ستاسو غصې په موږ سړی نه کړي. ان الله علیم بذات الصدور، یقینا الله دا پوه دی په رازونو د سینو باندې. ان تمسسکم حسنه تسوهم، که چېرته ورسېږي تاسو ته خوشحالي حسنه ښه حالت، نو خفه کوي دوی لرا. د مسلمان په خوشحالۍ دوی خفه کیږي. وان تصبکم سیئات یفرحوا بها، او که ورسېږي تاسو ته تکلیف او مصیبت خفګان، نو دوی خوشحالیږي په هغې باندې. ای چې د مؤمن په راحت خفه کیږي او داغه په خفګان او مصیبت باندې خوشحالیږي هم دغه یهودی دی. یهودیان چې دی هغوی د مسلمانانو په خوشحالۍ خفه او په مصیبت خوشحالیږي. نو هر څوک چې د مسلمان په خوشحالۍ خفه شو او داغه په تکلیف او مصیبت باندې خوشاله شو دا یهودی دی. وان تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا، او که چېرته تاسو صبر وکئ او تقوا حاصله کئ د الله نه یره، نو ضرر نه رسئ تاسو ته فریب د دوی هیڅ شی. تاسو صبر وکئ او تقوا وکئ، د الله نه وېرېږئ او د دوی سره دوستانه قطع کئ، نو د دوی تدبیرونه تاسو ته هیڅ ضرر نشي رسولی. ان الله بما یعملون محیط، یقینا الله په هغه باندې چې دوی عمل کوي احاطه کوونکی دی.
وإذ غدوت من أهلك تبوي المؤمنين مقاعد للقتال. وس دو غزوات ذکر کی او دا بطور مثال لاوڑی چې الله و تاسو په کافرانو باندې غالب کی. غزوه د احد ته وګورو، غزوه د بدر ته الله څنګه فتح او نصرت تاسو لدرک، تاسو کم و یو کافران ډیرو. وإذ غدوت دا آیتونه په باره د غزوه احد کې دي. او سو وخت کې چې سار وختي ووتی ته ای پیغمبره من اهلکا د خپل کور نه، د عایشې رضی الله عنها د کور نه ووتی، تبوی المؤمنین مقاعد للقتال، چې جوړول دي مؤمنانو لرا ځاینا د کېناستو د پاره د جنګ، مورچې دي جوړولې. د الله پیغمبر دا چې عابدم او معلمم او تلاوت کوونکی د قرآنم و، ورسره مجاهد او امیر د جهاد هم و. والله سمیع علیم، الله د اوریدونکی او پوه ذات. اذ همت طائفتان منکم ان تفشلا، څه وخت کې چې اراده وکړه هغه دوو ډلو د تاسو نه ان تفشلا، چې بزدله شي، بزدلي ښکاره کی، خپله کمزوري ښکاره کی. دا کله چې غزوه احد کې هغه 3000 کسان راغلي د کافرانو نه، او ویلې چې مونږ د جنگ بدر بدلا اخلو، او د مدینې نه نبی اسلام د زرو کسانو سره ووته، نو 300 تلار کې بهتر واپس شولو. په هغې کې منافقانو او دغه باقی کسان لاړ میدان جنگ ته. نو په دې باقی کسانو کې دغه دوه طایفې چې بنو سلیمه او بنو حارثه و، هغوی وویل چېر هغه کسان واپس شو، نو مونږ خو لږ پاتې شو، زه چې مونږ هم واپس شو. داسې یو قصد یې وکړ چې خپله بزدلي ښکاره کړي. والله ولیهما، الله دی مددگار د دې دواړو، د دې دواړو ولی الله دی، ځانونه دې نه بزدله کوي. وعلى الله فليتوكل المؤمنون، او خاص په الله باندې د ځان وسپاري مؤمنان. بس الله دوی مضبوط کړ، اراده کړې وه، خو بس پاتې شو، واپس نشو. ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله، او په تاخیر سره نصرت کړی دی ستاسو الله په بدر کې، او تاسو وی لګو ازلا زیفان وی کم وی تاسو. فاتقوا الله لعلكم تشکرون، پس دا الله نویری گئی دا دید پارا چی تاسو شکری ادا کئی دا الله. از تقولو للمومنین الان یکفی اکم ان یمدکم ربکم بی سلاست الاف من الملائکتی منزلین، سواخ که چی ویلتا مومنانو تا آیا کفید نکه استاسو چې امداد وکستاسو رب استاسو پا 3000 ملائکو باندی منزلین، را اخکت اکڑی شوی چه 3000 ملائک اللہ راولی گی، نو دا کافی نده. بلا ان تصبرو و تتقو، بلا ثابت دا کچه تتاسو صبرو کئی او تقواو کئی ایرو کئی دا اللہ نا. وَيَعْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِهِمْ هَذَا يُمْدِدُكُمْ رَبُّكُمْ بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ. وَيَعْتُوكُمْ اَوْرَاشِ تَعُسْتَدَا كَافِرَ مِنْ فَوْرِهِمْ پَغَ جُوشْخ پَلْسَرَا هَذَا دَا نَسْرَتَ فَدِي نَسْرَتْ بَاللَّهِ مَدَدْ وِكِسْتَاسُ چَغَ رَفْسْتَاسُ دِي. او یا من پاورهم دا سم دستی پا دی وقت که یوم دیدو کم رب بکم مدد بو کستاسو رب ستاسو پا 15000 ملائکو چی بدا نشاندار. وما جعله الله الا بشرا لکم، او نده گرزوله دغا نصرتو دغا عدد دا ملائکو خبرداره مگرم زیر استاسو پارا. ولتطمئن قلوبكم به، او د دې دپاره چې مطمئن شي زړونه ستاسو په دې باندې اطمینان قلب راشي.
ومن نصر الا من عند الله العزيز الحكيم او ند امداد مگر د طرف د الله نه ده اغزاد چې هغه د غالب او د حکمتونو والا ليقطع طرفا من الذين كفروا او يكبتهم فينقلبوا خائبين د دې لپاره چې پریکي و ایصاد کسان چې کافران دي او یا ذلیل کی دوی لرا پس وګرځي دوی نا امید ليقطع طرفا فدې کې قتل دی وی حصے او دی برخه په مراد دی او یک به ته هم ذلیل کول په بندې توپ سره ليس لك من الامر شيء او يتوب عليهم او يعذبهم فانهم ظالمون ليس لك من الامر شيء دا وی نبی السلام یو سریال یې ګلې وا واغه مشرکانو اونیول دا غین او یا کسان شهیدان کړ قاریانو دا نو نبی السلام به پاغه په صدای قنوت وو او د دغه کافر نمونه اخستللو نو د دغه نه الله تعالی بند کولې پاغه کې باز کسانو چې دا غوي ایمان په برخه کې وو نو سم د قنوت دا من نه دی خو خاص نمونه به د چا په کې نه اخلي ليس لك من الامر شيء نشته ستا د پاره د اختیار نه څه شی چې څوک یعنی مسلمانه او څوک کافر کې نمونه اخلي نو دا اختیار ستا نه دی او یتوب علیهم د دې د پاره او یاد دې پوری چې الله د رجوع رحمتو کې په دوی په دې توبه وباسي نو دې کې دا څوک وو چې داغه په قسمت کې توبه وا او یا عذاب ور کې دوی لرا پس یقینا دوی دي ظالمان عذاب ور کې چې توبه ونه باسي دا اختیار د الله دی ولله ما فی السماوات و ما فی الارض خاص الله د پاره دی هغه چې په اسمانو کې دی او څه چې په مځکه کې دی یغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء بخنه کوي د الله هغه چاته چې وغواړي او عذاب ورکوي هغه چاله چې وغواړي والله غفور رحیم الله دې بخونکی او مهربان یا ایها الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضافا مضافا دا یو بل قانون بیانوي چې باید په ملک کې د سود نظام دا ختم شي د سود قانون ختم شي ای ایمان والاو مخره تاسو سودو دوچند دوچند کړی شوی د سینې چې نه کم خورا او ډیر مخوره خو د سود کار داده چې اضافه کوي یا سوشنده کوي واتقوا الله لعلكم تفلحون دا الله نه ویریږئ نو تاسو به کامیاب شئ واتقوا النار التي اعدت للكافرین ویریږئ دا هغه اور نه چې تیار کړی شوی دی د پاره د کافرانو واتویعوا الله والرسول لعلكم ترحمون دا غا اسباب د نجات خی د اورنا چې هغه اطاعت د الله او د الله د رسول دی او اطاعت وکړئ د الله او د الله د رسول نو په تاسو به رحم وکړی شي د رحم اسباب څه دي هغه اطاعت دی د الله او د الله د رسول وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وسارعوا او تعدیو کئی اغا بخنیتا چی ده جانب در ربستا سندا مسارا ده یو بلنا مخکی که دلو تولی کیگی او دا مسابقه هم دا ده یو بلنا اولانده والی نو کوشش و کئی او چالاک شئی یو بلنا ورمخکی شئی الا مغفرتین اغا اسباب د مغفرت تا اسباب د مغفرت دیر دی و جنت عرضها السماوات والارض او جنت تا چپلن والی دا اغی پاندازه دا اسمان نو دمزو کده نو طول بیلا سمری و عدت للمتقین تیر کلیشوه ده دا پار دا پریزگارانو اللہ دید منگا استاسو نصیب کی الذين ينفقون في السراء اغا کسان متقیان اغا کسان دی چاوی انفاق کی في السراء وزوراء
په خوشحالی او په تکلیف کې سره د سرور نه دی زره د ضرر نه دی په خوشحالی او د تکلیف په وخت کې کله چې ډیر مال لري اوم انفاق کوي او کله چې لږ لري او فقیر وي د خپل وس په اندازه باندې اوم انفاق کوي والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس او هغه خوړون کې د غوسې یعنی غوسه ورزي خو نافذه یې نه بس کته تیری او عفا کوون کې د خلکو نه والله يحب المحسنين او الله خوښ ګڼي آسان کوونکي دا چې قاری ول راشي نو غوسه وخوري او به معاف کی او د پاسه احسان هم وسره وکي دا اوچته درجه ده والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم او کسان سواخ چې وکي دوی یو به حی کار یا ظلم وکي په خپل ځان فاحشه غټه ګناه او ظلموا انفسهم واړه یا فاحشه هغه ده چې هغه متعدی بل چاته او ظلموا انفسهم چې هغه د دوی نفس پورې تړلی ذکر الله فاستغفروا لذنوبهم نو دوی رایات کی الله دا الله عظمت رایات کی دا الله شان رایات کی او دا الله عذاب رایات کی نو دغه وخت کې دوی بخنه وغواړي د پاره د ګناونو خپلو ومن یغفر الذنوب الا الله او بخنه نه کوي د ټولو ګناونو مگر الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون او دوی امشګری نه کوي په هغه کار باندې چې دوی کړی دی وهم يعلمون او دوی پوهیږي اولئک دغه کسان جزاؤهم مغفرة من ربهم بدله د دوی بخنه ده د جانب د رب د دوی نه وجنات او باغونه دي تجری چې بهیږي من تحت الانهار لاندې د بنګلو د هغې نه ویالې خالدین فیها همیشه به یې په هغې کې ونعم اجر العاملین او ډیره ښه ده بدله د عمل کوونکو قد خلت من قبلکم سنن فسیروا فی الارض په تحقیق سره تیر شوي دي مخکې ستاسو نه طریقې د عذابونو او طریقې د نیولو د الله مخکنو امتونو کې تیر شوي دي فسیروا پس وګرځئ په مځکه کې فانظروا کیف کان عاقبة المکذبین پس وګورئ څرنګه شو انجام د مکذبینو هغه چې نسبت د دروغو یې کوو د الله آیتونو ته نو د هغوی سنن او د هغوی طریقې خوشته کړه د هغوی هغه سنن عذابونه د هغه اقوام مکذبه و هغه وګورئ هذا بیان للناس و خلکو دا یوه بیان دی د پاره د خلکو و هدن او هدایت دی و موعظه للمتقین او نصیحت دی د پاره د پرهیزګارانو ولا تهنوا ولا تحزنوا مسستیږئ او مه غمجن کیږئ مؤمنانو ته تسلی ده و انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین او تاسو عالی استئ په دې شرط که چې تاسو مؤمنان د ایمان په وجه باندې ته عالی ان یمسسکم قرح فقد مس القوم قرح مثله که چېرته رسیږي تاسو ته زخم نو په تحقیق سره رسیدلی ده دغه قوم کافر ته قرح مثله زخم په مثل د دې ولې په بدر کې او یا کسان مردار شي نه اوسه هغوی ته زخمونه رسیدلی نه اوسه که اوس تاسو ته په غزوه احد کې شهادت ورسېده او زخمونه ورسېده نو خو هغوی ته هم رسیدلی دي نو و تلک الایام نداولها بین الناس او دغه ورځې دي چې اړه موږ دې لرا په مابین د خلکو کې یوه ورځ د دوی یا یوه ورځ د هغوی نو کله کامیابی د هغوی په نصیب کله د دوی وليعلم الله الذين آمنوا او د دې دپاره
چخکاره کې الله کسان چې مؤمنان دي الله پیجنې خوراخکاره کې ويتخذ منكم شهدا او جوړ کې د تاسو نه شهیدان په تاسو کې شهیدان پیدا کې ولې د الله خوختي شهیدان د نه جوړ کې والله لا يحب الظالمين الله خوخ نه ګڼي ظالمان دا قسم اغوی ولګيږي او تاسو شهیدان کې د سینې چې اغوی غالب شونه د الله خوخ دي نه دا شهیدان د الله خوخ دي نو شهیدان د تاسو نه جوړي او ظالمانو سره الله مين نه کوي او جهاد بل د دې د پاره دی وليمحص الله الذين امنوا ويمحق الكافرين او د دې د پاره چې خالص کې الله مؤمنان او تبا کې کافران کافران هلاك کې نو دا جهاد یو قسم امتحان دی ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ايا گمان کوي تاسو چې داخل بشي جنت او لا تروش بلا نه معلوم کړی الله هغه کسان چې مجاهدین دي د تاسو نه او دارنګ احکار کې صابران چې صابران او مجاهدین الله را احکار کوي ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ان تلقوه فقد رايتموه وانتم تنظرون او پتا خیر سره وای تاسو چې تمنا د مرگ بم کولا مرگ د شهادت مخک د دینه چې تاسو سره ملاقات شي نو پتا خیر سره تاسو ولید دی لرا او وای تاسو چې ورته قتلم نو بس بیا خو تاسو په خپل سترګو باندې ولید د منار اسلامي رادیو اوریدونکو نننۍ ترجمه هم دومره وا تر بل خبرونه مو په الله سپارم وصلى الله على النبي واله وسلم لایق د سنا خالق د دنیا د ټول مخلوقات او مولا غني مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله دراکړې نکام سنا دی وایم تل عاجز بندا والا یم صدر کی جهاد ما عاجز بندا والا یم صدر کی جهاد ما قران جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات او مولا غني مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان